Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about some words. We have studied those pronunciations, also functions with their Pashto meanings. Today, here in this lecture, I'll talk to you about 7 more words. We will learn the exact pronunciation of these words with their functions and Pashto meaning. Salamuna, Sajad Zdakre Kadmaita Kharagrast. تیر درس موږ بحث کړی وو پر باره د اووه لغاتونو. موږ زده کړي وو د اووه لغاتونو تلفظ، پښتو معناوې او د دوی دندې. نن ورځ په دغه درس کې به موږ زده کړو اووه نور لغاتونه. موږ به زده کړو د دغه لغاتونو تلفظ، همدارنګه معناوې او دندې. So let's learn these words pronunciation. رزو د دغه لغاتونو تلفظ زده کوو چې څنګه کولی شو دغه لغاتونه موږ تلفظ کړو. The first word is against, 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 beat, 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 discover, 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 emotion, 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 fix, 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 ocean, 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 island, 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 ocean, fix, emotion, discover, beach, against, against, beach, discover, emotion, fix, ocean, island. دو د نوموړو لغاتونو تلفظ. رازو اوس زده کوو د دغه لغاتونو functions کوم دي او پښتو معناوې کوم دي. So the really first word is against they. لومړی لغات موږ سره against they چې د against function موږ سره PREP دی چې د PREP نه مقصد preposition دی. کوم چې معنی ده د against. Against means برخلاف ته ویل کېږي. Against means برخلاف. The next word is beach. بل لغت موږ سره د beach دی چې function یې دندې په توګه د اسم ده. د اسم په ډول باندې استعمال لري، function لري کوم چې د beach معنا ساحل دی. So beach means sahil. Word number 3 is discover. Discover لغات د فعل په ډول استعمال لري کوم چې معنی ده. Discover means کشف کولو ته ویل کېږي، پیدا کولو ته ویل کېږي. Word number 4 is emotion. Emotion دی چې emotion د اسم په توګه استعمال لري کوم چې معنی ده. Emotion means احساس. Word number 5 is fix. The fix لغات دی چې fix د فعل په ډول استعمال لري، د verb په ډول استعمال لري چې fix means ترمیمول یا جوړولو ته ویل کېږي. So fix means ترمیمول یا جوړول. The next word is ocean. Ocean لغات دی چې ocean is used as a noun. د ocean لغات هم د اسم په توګه استعمال لري کوم چې معنی ده. Ocean means سمندر. The next word is island. Island دی چې island هم د اسم په توګه استعمال لري which means کوم چې معنی لري. Island means ټاپو یا جزیرې ته ویل کېږي. دو د نوموړو لغاتونو تلفظ، functions، دندې او همدارنګه د دوی پښتو معناوې. ستاسې کورنۍ دنده بیا هم په دغه هفته کې examples جوړول دي. تاسې به په دغه هفته کې موږ تاسو ته کورنۍ دندې درکړي تر څو د دغه words لپاره کوم چې زه تاسو ته وایم د دې لپاره مثالونه جوړ کړئ.
راتلونکې هفته به بیا هم موږ د تیر غونده درس به ولرو د لغات لپاره به اگزامپلز جوړو خو دا هفته تاسې په ځان خواري وکړئ تر څو د دغه لغتونو لپاره اگزامپلز جوړ کړئ ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ تر بیا ښې شوي الله پامان